يا اغيزمنتيا يا تاثير يتر مدافع وكنانو لبدا من غدير دي متاسف انا يو دا كسان دي سيدا في مجموع كده مدافع وكلانو اغا حيثيات برستيج يا كاتي سادة بنسي بيادا عامل دي دي كي جي تكلا وكيل زاد دير مؤثرة ونو يعني خد العيل بوا اي محكمة بي ونو ماني يا وكيل دي بكارا وكيل دي خد منطقة من لدي خد العيل من لدي اغا هم كمشان كاري تب باند شروع كي يعني دا غسي نو دا خو مواسطه شو عین د جدا قانون 255 ماده په باندې تطبیقیږي 2 کاله تر 3 کلو پورې باید بندي شي. دلته دغه وکیل چې یو بیکاره وکیل دی یو بل وکیل چې ډېر یو باکفایته د ښه منطق خاوند دی د دې د کار تاثیر کمیږي. اوس یو سړی دی مثلا خدای دې ستونزه نه پیدا کوي لیدونکي به مونږ ګوري یو څوک مشکل لري مشکل لري مونږ لیدلی دي مونږ احساس کړي دغه بهرانه یو سنیول یو زین زندانیان سره انتقال ک یعنی د سه حالاتو سره مونږ مخ شو یو چې مثال یو توګه غلای ما سره قرارداد کړی ما په فیس ورته لږ درجه ویلی د ما تنا نه دی ویلی خو بل چاره ته ویلی چې دغه سره مثال خپل لورګان دا اوس ورکی او دغه پیسې راځي په دغه دوسی باندې مصرفي وکیل ته فیس ورکی خپل بدلی ته ورکی لرنیز مکی ډیرو خرڅی کړی د پښتنه ما سره ولا بله یعنی زه بالاخره د سه حالت رسیدلې ته خبر شوې ما قضیه ما وړیا په مخ به ولې چې ته دغه کار مخه سره مې کینولې چې ته مثال خپل لورګانو مخر سوا او یا د دې قضیه لپاره مې کوزه کوشش کوم چې دلته برسته وکم. نو یا وکیل هغه اول خبر تر اعظم چې وکیل کله زی چې هغه شو واسطه شو د رشوت نو دا خلک صدا خلک هم فکر کوي چې زه دغه وکیل که شهرت هم درلوده که ښه استدلال یم خو یې دغه استدلال قاضي ونه منم څارنوالۍ کې راته چی کولی ونه شو خو هغه بل وکیل هغه کار راته وباسي په هغه عامه اصطلاح یعنې بالاخره زما ستونزه حل کېږي نو خلک مراجعه کوي هلته. انجمن هم فکر کوم چې دغه ډلې سره مشکل لري چې دوی هغه خاص یو رابطه یې چې پیدا کړې ډېره نږدې د قاضي او د څارنوال سره دوسې فکر کوي چې د عامه وکیلانو په شتون کې دوی نشي کولای خپل اجرات وکړي. هغه څه فکر کوم چې دغه سی خلکو تم ډیری انجمن یا دغه مدافع وکیلانو خپلواکي ټولنې جواز ورکړی ده د دې لپاره چې دوی د یو نظارت ډله ولري او د دغه ډول مدافع وکیلانو چې ما ډیری لیدلی دي مثلا یو قاضي ته وایي چې تا ته به 1000 ډالر درکم هغه شخص سره بل قرارداد کوي مثلا زما پیس یا زما پیسې 2 لکه کېږي خو قاضي صاحب رانه 2000 ډالر غواړي یا 15000 غواړي 15000 د قاضي شولې زما خپلې خدا دي. دغسې خلک چې دوی مشخص کړي معلومې کړي تر څو پورې دغه بېوزله خلک چې لور خرڅوي ځمکه خرڅوي د دوی د حق نه دفاع شوي په کومه سترګه ورته ګوري څه وشي؟ دا موږ د نظارت ټیم لرو تشکیل کې لرو او داسې نه ده چې هېڅ کار نه دی کړی دی خو هغه داسې یو د انجمن غړي دي پخپل هم د نظارت غړي دي هغوی معاش نه لري او پخپله داوطلبانه هماغه ځانونه کاندید کړي بلې دا کار کوي او طبیعي ده تاسو پوهېږئ چې کله نظام دا اوس عاجز دی دومره کشفي نهادو کې دغه واقعیتونه ټول شته په پراخه پیمانه شته اما د دغه رشوت اخیستلو ورکولو دا طریقه دومره خلک پکې پرمختللي دي چې یعنی ګیر کول ډېر سخت دي حتی نظام په دې کې پاتې راځي خپله قضایه قوه د مراقبت او کنټرول په نامه یوه اداره لري څارنوالي تفتیش لري امنیت اداره ده دا ټول کار کوي نشي کولی چې دغه د دغه فساد مخه ونیسي بنان یو د نظارت کمیټې ته به سخت دی چې دا د ټولو مفسدونو مخه ونیسي. اما زه داسې فکر کوم چې یعنی انجمن کوم صلاحیتونه چې لري دا ټولنه د هغه په پام کې نیولو سره په خپله وکیلانو منځ کې ډېر کار کولی شي او کولای شي په نظام باندې ډېر فشار وارد کړي چې له بده مرغه فشار نه وارد. د پښتو تلویزیون درنو لیدونکو دا وایي.